ریپورټونه وايي اسلامي امارت له پاکستان سره د واخان دهلیز په هکله هوکړې ته رسیدلي. په تیرو څو ورځو کې په ټولنیزو شبکو کې داسې خبرونه خپریږي چې پاکستان منځنۍ اسیا ته د واخان دهلیز په اړه له افغانستان سره هوکړې ته رسیدلي. لکه څرنګه چې د ټولنیزو رسنیو لسګونه کارکوونکو د افغان حکومت او پاکستان ترمنځ د واخان بندر په اړه د موافقې په تړاو لیکلي. د دوی په وینا پاکستان هڅه کوي د بدخشان د واخان له لارې منځنۍ اسیا ته لاسرسی پیدا کړي او په دې اړه له افغان حکومت او چین سره خبرې کړې دي. د پخواني ولسمشر حامد کرزي د دفتر رئیس کریم خرم هم پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې پاکستان د حامد کرزي په دوره کې له هغه وغوښتل چې د واخان له لارې مرکزي اسیا ته لار ورکړي، خو حامد کرزي دا غوښتنه ونه منله. ښاغلي خرم لیکلي پاکستان په اصرار او په تکرار له ولسمشر کرزي غوښتل څو اجازه ورکړي واخان غوڅ کړي او تاجکستان ته د تجارت لپاره سړک وباسي، خو نوموړي تر پایه دا خبره ونه منله. خو اسلامي امارت هغه څه چې په خواله رسنۍ کې په دې تړاو خپاره شوي تشې اوازې ګڼي. د اسلامي امارت مرستیال ویان کره بیال کریمي ویل د واخان په هکله له چا سره خبرې نه دي شوي او نه چا مطرح کړي. د هیواد هره برخه او هره سیمه د هیواد نه جلا کیدونکې برخه ده. کارپوهان واخان د افغانستان لپاره مهمه ستراتیژیکه او اقتصادي نقطه ګڼي. د سیاسي چارو کارپوه وحید فقیري څرګندوي په دا ډول مسایلو کې د افغانستان عمومي ګټه په پام کې ونیول شي چې له اقتصادي او نښلون له پلوه کوم څیز د هیواد په ګټه دی. واخان د افغانستان له مهمو ولسوالۍ څخه ده چې سویلي اسیا ته له مرکزي اسیا سره نښلوي.